ما ورته تشلو پټه راوړلا ما ورته تشلو پټه راوړلا جاری شم څومره پیر خوشحال دی جانان نور دې ساده خدا هنر شته پکې نور دې ساده خدا هنر شته پکې زړونه غټي ډک د کمال دی جانان خوشبوې داسې زی لکه لونګ توبه توبه خوشبوې داسې زی لکه لونګ توبه توبه په سترګو کې نشه لکه د بنګ توبه توبه خوشبوې داسې زی لکه لونګ توبه توبه په سترګو کې نشه لکه د بنګ توبه توبه او منه چې درنه هیر بشي د سرو سپینو خوند منه چې درنه هیر بشي د سرو سپینو خوند کوه دې لیدو خوند د غنم رنګ توبه توبه آشنا مقابله به د تمامې دنیا وکړم آشنا مقابله به د تمامې دنیا وکړم کوي نشم ستا د سترګو جنگ توبه توبه د ډیرو زړونه یو سي د ګوګل ځان پسې پیکې چکړې په مخ باندې راړنګ توبه توبه او ای اومی کتل ښکلي د تمامې دنیا یاره ای اومی کتل ښکلي د تمامې دنیا یاره ای نشته بل جانان ستا په رنګ توبه توبه او ای څنګه به اود زنبی خان شمه جانانه ای څنګه به اود زنبی خان شمه جانانه ستا لیچو کې بنګړې چې کوي شړنګ توبه توبه څنګه به اود زنبی خان شمه جانانه ستا لیچو کې بنګړې چې کوي شړنګ توبه توبه کوي نشم ستا د سترګو جنګ.